أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. بنن درس کے بعد سورة النساء آيات نمبر 58 او آيات نمبر 59 ترجمه او تفسير کو. ان الله بشك الله پاک چه ده یامرکم امر کې وی تاسو ته ان تؤدوا الامانات چې تاسو ادا کوی ویر کو د امانتونه اله اهلها خپل اهل ته د امانتونه چې څوک مالکان وي او ته و اذا حکمتم او کله چې حکم کوی تاسو بین الناس په ما بین د خلکو کې ان تحکموا بالعدل نو تاسو څه کوی حكم كاوي بإنصاف سرا. إن الله بشك الله چلا نعم ما يعزكم به خبان در كوي تاسي تبا حق سرا. إن الله بشك الله چلا كان سميعا بصيرا بهر سبان دي خ أوردون كده أو خ لدون كده. يا أيها الذين اي أغا كسانو آمنوا چه إيمان را ورده أتيو الله حکم مانوی تاسی دا اللہ و اطیع الرسول او حکم مانوی تاسی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم و اولی الامر منکم او حکم مانوی دا خواندان دا حکم لتاسی. فا ان تنازعتم فی شیئن نبیکا جگڑا وکڑا تاسی پا یوشی کے فردوه الاللہ والرسول نوگر زوی تاسی دا کار طرف دا اللہ یعنی دا اللہ کتاب طرف دا والرسول او رسول تا يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم احاديث تا. ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر كيو تاسي چه با اخلاص را ايمان لرأي پا چا بانده پا الله بانده واليوم الاخر پا رزد آخرت بانده ذالك دا رجوع كوال الله تا ودي الله رسول تا خير غرد دير غرد تاسي تا و احسن تأويل او ډیره خده د عاقبت له جهته. نن درس کې الله پاک یوې کیسې ته اشاره کړې ده چې هغه کیسه د دغه آیات شان نزول هم ده. تاسو ته ما مخکې هم ویلي وو چې شان نزول چا ته یایي. شان نزول دغه ته ویلی شي د نبی علیه السلام په دور کې داسې کومه یوه خاص خبره وشي یا کوم خاص واقعه وشي څه معامله پیښه شي بیا د هغې خبرې هغې واقعې په مطابق الله پاک یو آیات نازل کی هغې ته جواب وشي یا نبی علیه السلام نه چا پوښتنه کړې وي الله پاک ورته جواب وحي په ذریعې سره وکړي نو دغه آیات ته بیا خلک څه یایي چې دغه آیات شان نزول دا وه. نو ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات د دغه آیات هم یوه خاص واقعې سره تعلق لري. د آیات الله پاک ویرې نازل کړی وه هغه داسې لکه څنګه چې د کعبې خدمت په اسلام کې ډیر لوی فضیلت ده د کعبې خدمت کول صفایي ساتل مسلمانان یې ډیر لوی اجر ګڼي که نه همداسې به اسلام نه مخکې کفارو هم د کعبې خدمت کوله او دوی چې څومره لوی قریش و دوی کې مشران چې و دا خدمتونه په خپلو کې تقسیم کړي وو حتی چې خپلو کې به جنګونه کول یو به وي چې دا ټول خدمتونه زه کوم بل به وي چې نه خو بیا په همدغې واجه سره تقسیم کړل. مثال خبره د جاهلیت په دور کې د حج په ورځو کې حجانو ته د زمزم اوبه ورکول دا خدمت چې وه د نبی علیه السلام خپل تره مبارک حضرت عباس رضی الله عنه په حواله وه او هغه ته به سقایه ویلی شو او همدارنګې د نبی علیه السلام بل تره مبارک چې وه ابو طالب هغه ته هم دا خدمت نور د حاجانو خدمت حواله شوی وه. همدارنګې د بیت الله چې دا کومې کیلی وې دا به په خپلو ورځو کې خلاصېدله بیت الله که نه
اره ورز بخلاص نوا خاص وريزي بيبي نو داخد ما چو عثمان ابن طلحه رضي الله عنه سره وا دا اوخ کی کافر وا یو خو عثمان ابن غنی د چن نبی علیہ السلام لور مبارک ته ناست وا دا نه دا بل عثمان عثمان ابن طلحه نو ورز دو بچ ودا خانه کعبه با دوشنبه او د پنجشنبه پورې خلصه ولا خلق برتلل نه نه برتلل خانه کعبه ته تل خپل عبادت کوله نیوارز نبی علیہ السلام خپل صحابه سره بیت الله ته لاړه او هغه وخت کې د مکه چې مسلمانانو فتح کړی نه و نو نبی علیہ السلام ووی عثمان ته ووی چې د خانه کعبه کلی راکه چې مور نه نوزو هغه ډیر تندای تروش ونی والا او ووی چې نه دلته تاسو نشو نه نه کېدله نو نبی علیہ السلام ته ووی چې ای عثمان دا خبره یاد ساته چې دا کلی به وارز ته ما لاس کې وکسي او ما سبا اختیار وي چې زه دا کلی چاته ورکوم ما خوخه بوي نو عثمان چې دا خبره واورېده او ته ویوي نو دغه وخت کې به قریش دا چې دی هغه شوي وي یعنی ذلیله به وي ډېر به هلاک شوي وي چې کلیه به یې تا لاسته درسي نبی علیه السلام دی چې نه دغه وخت کې به قریش نور هم آباد شي او نوره به هم عزت والا شي او نبی علیه السلام همداسې ته نه لاړه بیا وخت چې تېرېدا تېرېدا مسلمانانو دا خانه کعبه مکه یې څه کړه ونیوله فتح یې کړله او ویوي چې کلی راوړوي نو یو روایت کې راځي چې عثمان ابن طلحه چې و د بیت الله چت ته ختلی وه علي رضی الله عنه اوسوي راغله کیلې ته نه راواخیستې بل روایت کې راځي چې نه بس عثمان خپله دا کیلې راوړې نو ټول نبی علیه السلام کیلې دروازه خلاصه کړه ننه تا بوتان متان خانه کعبې کې چې وو هغه مات کړه لاروی غورځول پاکه صفا یې کړه خپل دوه رکات لمونځ یې ورکې وکا او چرواتا کله چرواتا ټول صحابه او زړه کې د ارمان او چې کاش کې کلی ماته راکي ابوبکر رضی الله عنه چې ماته راکي عثمان رضی الله عنه چې ماته راکي علي رضی الله عنه چې ماته راکي نو چې کله نبی علیه السلام مبارک د خانه کعبې نه راوتا نو عمر بن فاروق رضی الله عنه یې عمر بن الخطاب نبی علیه السلام دا آیات وی ان الله یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اهلها بس دا آیات بووی او ویوی چه عثمان ابن طلحه چشا عثمان ابن طلحه راغلا او تا ویوی چه دا کلیه تا وخلا او تا ویوی چه تر قیامت پوری با استاب خاندان که دا کلیه وی نن سبا هم خانکابه کلیه چی دی ام دی عثمان ابن طلحه را دیلان هو اولاده سر دی پا سعودی که اغوی ارسی دی کال پا کال خانکابه سکی وی خلصویه وقت د نبی علیہ السلام سبحان الله معجزه ده پیشنگویی کرده ده اوسه پور هم داسې روانه ده څوک تنه کلی نشي خسته او عثمان ابن طلحه چې د کلی واخسته ډیر زیات خوشحال شو ځکه چې دوی سره جاهلیت په دور کې هم د خدمت او اوسه برقرار شو چې کله واپس تلو نو نبی علیہ السلام ته ووی چې عثمانه ای ما خبره دې یاده شي هغه ودی چې بالکل په یاده مې شي او ډایرکت ووی چې اشهد والله اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله نو دا آیات د هغه متعیف نازل شوه وي دغه آیات اوس دا مطلب نه شو چې بس همدغه کیسې سره خاص مطلب یې دی بس امانت چې دی خپلو اهل ته وسپاري نه متاسدم د عمر امر دی چې څومره امانتونه مو سره دي هغه مو څه کوو د هغوی اهل ته به حواله کوو پردی مال به نه خورو امانت کې خیانت کول صرف دا مطلب نه دی چې ته مثال خبره تاسو څوک پیسې کېدوي یو شی کېدوي هغه ته ته نپټ کې خیانت دی وکړه دا هم خیانت دی بالکل خو خیانت کې دا هم هر څه چې ته یو ځای کې وظیفه کوې تنخوا خلی خو صحیح کار نه کوې دا هم خیانت دی دا هم خیانت ده چې یو ځکه ته چا مشر کړې فیصله کوي په یو طرف ظلم وکړي او بل طرف ته ټوله سیډ واخلي دا هم خیانت کېرسي نو د خیانت ډېر قسمونه دي خو د حکومتي وظیفې چې دي کنه که قاضي ده که پولیس ده که فوجي ده که بادشاه ده که وزیر ده که دوی هر یو چې د خپله وظیفه صحیح ترسره نه کوي دا ټول په خیانت کې ارسي هغه خبره چې دا ټول خیانتګر دي او خیانت ډېره لویه ګناه ده عظیمه ګناه ده ښه حتی چې یو حدیث شریف کې ارسي آیت المنافق ثلاثن د منافق نښې چې دي درې دي اذا حدث کذب و اذا وعد اخلف و اذا تؤمن خانه چې کله خبرې کوي درویغ
او چې وعده وکي وعده خلافی کوي او چې امانت وسه کېدوي خیانت کوي. نو دا د منافق نښه ده، خو خیانت نه ځان ساتوي، ډېره لویه ګناه ده. خو همدارنګې دا بل آیت مبارکه کې الله پاک فرمای یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. اے مؤمنانو، اے خلکو چې ایمان راوړی، تاسو اطاعت کوو د الله دی او د الله د رسول، و اولی الامر منکم، او هغه خلکو چې کوم تاسو کې حاکمان دي. څه مطلب؟ یعنی قرآن سے سوئے، حدیث سے سوئے، او چې تاسو کې کوم خلک مشران دي. دا مشرانو کې دوی خبرې دي. یو تفسیر علما او داسې کړی چې دا نه بادشاهان مراد دي، یعنی د خپل حکومت خبره مانوي، بلکې راځي چې نه دغه علما مراد دي، د علماو خبره مانوي. دا دواړو روایتونه صحیح دي، او دغو دواړو کې تطبیق به مو داسې وکړو چې حکومتیانې څوک پوهیږي؟ عالمان پوهیږي. وایې ویلې ځکه چې دوی د قرآن حدیث نه خبر دي، دوی شریعت نه خبر دي، دوی نو حکومت جوړوي د قرآن حوادث په رڼا کې جوړوي. نو عالم سړی د حکومت ډېر څه دی، حقدار دی. نن سبا ډېر خلک دا اعتراض کوي، ملا سړی بادشاهانی شی کوي، ملا سړی څه خو جومات ښکلی بریښي. نه، دا د کفارو خبره ده. دا خبره به عیسایانو نصرانیانو کوله، خپل ملایان هغوی چې وو په کلیساګانو کې نه نباسل دینی وکسه څنګه داړې واړې شه، چې کوم ځای کې عالم نه وي هلته توره تیاره وي. عالم هر ځای کې ذاتوي، هر کور کې باید عالم پیدا شي، حکومت کې باید خامخا علما وي. نن سبا چې دا څومره ظلمونه کیږي، ګاډې واړې لوبې روانې دي، کرپشن روانې دي، دا ویلې ټول جاهلان دي. دنیاوي علم ورسره دی، خو آخرت نه ندي خبر، بس چې زړه یې څه غواړي کوي، ځکه آخرت سوچ وسه نشته. نو دا خبره د کفارو ده، خو چې ملا سره جماعت خوان کوي او خان سره وجرا خوان کوي. نه، ملا سره وجرا هم خوان کوي، جماعت ورسره خوان کوي، بادشاهي ورسره خوان کوي. ویلې دا بادشاهي بس صرف تاسو ته خوان در کوي. ها تی وکه، خو د اسلام په رڼا کې وکه. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. كچیر ته یوسی کی تاس لنجا پیدا شي، جګړه راشي، نو هغه جګړه چی ته یوسی قرآن او حدیث پرونا کی حل کوي. که قرآن حدیث کی نه حل کیدا، بیا به شی کوي، بیا علماء نه پختنه وکه، هغه به د حل کی. څه مطلب؟ بعض داسې حکمونه وي چې هغه قرآن کی واضح ذکر دي، مطلب دا یعنی د قیامت ذکر، الله یو دی، نبی علیه السلام پیغمبر دی، دا دغو ته خو هیڅ تفصیل نشته په کار، که نه ټول به پوهیږي. بعضې داسې مسایل دي چې قرآن کې ذکر دی خو تفصیل یې نشته، لکه واقیمو صلاة لمونځ کوئ، واتو زکات زکات ورکوئ، څومره لمونځ وکړو، څومره زکات ورکړو، نو حدیث ته ورسو. بعضې داسې مسالې دي چې قرآن کې نشته په حدیث کې دي. بعضې داسې مسالې دي چې حدیث کې دي خو دوه قسمه دي، یو حدیث کې یو رقم خبره وي، بلکې بل رقم ته وي. نو دغه کې بیا تطبیق کول لږ سخته وي، دا بیا د مجتهدینو کار ده، مجتهدین په دغه پوهیږي. نو دغه بیا لکه امام ابو حنیفه رحمه الله، امام شافعی، امام احمد، امام مالک، دوی په پوهیږي. دغو په رڼا کې به موږ مسله څه کوو؟ بیا حل کوو. نن دپاره همدا درس بس ده. وما علینا الا البلاغ.